Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Dostano nan mo topic te cha Amazon bani mo house sang kharchu. Aya da khabara haqiqat te ya darwegh te. Pa YouTube ke bagora ta so already video ani katali we chugi se dasi tarika ko dasi tarika ko. Aur khuda ga ta so na khay se ta so bada product ship ko sarange. Ta so khay cha Alibaba ne ship ko. Wo shipping tarika ta sta na khai cha kala ta sta customer order wo ki da ready ki gi change shipment bas ki gi da ga charges bas se wi da explanation ta sta chugam na der ki misal ki tor par bura khabar ta gor ko der ka san khuda is era raso house sell kawa $1 million monthly gata sahi kho gora da khabar 100% darwegh de 100% darwegh de da corona list kawale nan sab tola duniya la gya wanda be kharchaw او ګوره اوس خور کو د کورونو خرڅولو کم لسټنګ دی نیو سیلر اکثر د کې به تاسو نیو سیلر ګورو نیو سیلر به ګورو میاشتې دوه بعد اکاونټ بلاک زه تاسو ته اکسپلین کوم چې اکاونټ څنګه بلاک کیږي دې خبرې ته ګوره سوچ کو زه دې پروډکټ ترالم ګوره دا ډېر زیات امپورټنټ ټاپک دی نیو سیلرانو دپاره دی یار مهرباني وکړو زیاده تر څه کوم پوهې کسان دي هغومره غلي دې لسټنګ کې ناست دي چې کوم زړه سیلران دي هغه هم لګیا دي دا کورونه لسټ کړي دي ګوره لالچ نه دړې څخه شی دي د دې کورونو کوم سیستم دی خرڅول والا دا 100% رسکی دی دا د کچا بایننس ټریډنګ کړی وي بایننس کې فیوچر ټریډنګ کچا کړی وي نو هغه ته دشي پته وي فیوچر ټریډنګ کې تا څه کوم دی ټریډ ولګولو یا ګټه یا بیا ګټه مور کې زیاته دی او پروفیټ هم مور کې زیات دی نو داسې ګوره دی کوم دی د دې زوره کې خرڅې $31,000 درهم کې ګوره 23 سیلران نور هم راغلي دي دا څه اوس کې کمی ویډیوانې په یوټیوب کې جوړې شي ځکه انسان نه مینشن کم نو هغه د وجې ډېر زیات کسان رنووت ګوره خپل اکاونټونه مه خرابو ریکوېسټ چاته کم د دا اکسپلین کوم زه تاسو ته ویلې دا خبره کوم تاسو ته به خپل اندازه ولګېږي ګوره 23 کسان د زیر راغلي دي داسې نیو کسان هم راغلي دي جینریک کې ګوره زه تاسو ته وښیم زه تاسو ته وښیم نیو جینریک کسانو لسټنګ شروع کړی دی لګیا دی او کمپلیټ ډیټیل منه دی پوهې صرف ادا اوریدی دي څه راشه پروډکټ لسټډ کړه او بس اچینه نه ډایرکټ ډایرکټ اچوه ګوره ما په خپله وکتو لږ ډېر ریسرچ مه دي باندې وکړو نو جینریک خلک لګیا دي پروډکټ لسټډ کړي دا ګوره دا دنیا لګیا دي ګوره زه تاسو ته اوس لږ غونډه اکسپلینیشن درکړم ته دې باندې ما کلیک کو بس کورو مثال کی طور پر 31,000 درم کی دا خرچی گی کسٹمر راغلو تاتی آرڈر پلیس کو اس کے پتہ سو کے تو کم سورہ سیلران ناستی کا نا جد سکی رشی علی بابا تا علی بابا تا رشی وغزی کی شپنگ ڈیٹ یو 10 days لگا ولی یو 12 days بھی بالکل غلط دے دزی کی سٹکل آرڈر پلیس کی تاتا بس سپلائر کا 10 days دیر کری 15 days دیر کری آرڈر تاتا دورا ٹائم کے نشی ڈسپیچ کا ہو لے کم سے کم دا بو 40 days خلی 50 days خلی دورا ٹائم نہ پہلے تاتا آرڈر نشی رسا ہو لے سیلر بچ سکی سوری کسٹمر بچ سکی کسٹمر با آرڈر کینسل کی دسی تا آرڈر پلیس کرے دی تا والا شپمنٹ لیا رے کی دی روان دی بیا بتا دی سر چھکے تا سو مت ہوئے $4,000 کے دا خرچی ٹو سیٹ کا تو ٹو پیسز خلی نو والے $4,000 کے سنگل پیس کا خلی $6,000 کے دے $6,000 میں سورہ جڑے گی اس کی زتاستا نگا دیر کم اس کو رہا سورہ جڑے گی 22,000 درم دی سورہ کے لیے اسٹیٹ کرے دے 31,000 درم سوری 32,000 درم کے صحیح دے اس 22,000 درم داشو دی پسی شپمنٹ بسورا چھے نیو سیلر سے کی ڈائریکٹلی راشی کمپٹیشن کی دی سر 28,000 ہم لگی 25,000 ہم لگی 24,000 ہم لگی او ز تستخیم 22,000 درم کو وغا شو دا کورو 22,000 درم دا شو او ز دی پس شپمنٹ بسور رسی دورا غٹ سائز والا آئیٹمز دی دی پس برورا شپمنٹ سور رسی دا چیرے تاسو سوچ کرے دی کم سے کم دا ستاسو شپ کو 4,000 درم 5,000 درم خام خدی دا شپمنٹ رسی GDP شپمنٹ سے تاسو آرڈر کمپلیٹلی
اور سیف طریقے سره یو ای ته ورسیږي یو ای ته سره ورسیدو ګوره ایف بی این مطلب ایف بی ایم مطلب دا دی پیکنگ شپنگ کسٹمر ته رسولو ډیلیوري سیف طریقے سره ته هر چی شي ذمہ ورته یي ستا آئٹم دبئی ته ورسیدو د زینم په ته کسٹمر ته استه هغه چارجز هم بلګې ټوټلی زموږ چارجز واچو سره 5000 درم بو سره مو ټوټلی چارجز واچو ګوره 22000 درم اغو 5000 صدا وچو ټوټل سوره شو 28000 درم سوره شو 28000 درم سنگل آئٹمز اس کے کدی په دوران کسٹمر آرڈر کینسل کو یا ریفنڈ کو تاسو ته سوره تاوان شو تاسو ته ویو څه سوره تاوان شو تاسو ته 28000 درهم 28000 درهم کتا سوچ تاسمال کوانټیټی میں واچو یا سمال پروڈکٹ بنے واچو نو تاسو ته ډیر پروفیٹ ډیر کوي شي اکاؤنٹ هم اور میں تاسو مختب اتلی شو په دې میں تاسو اکاؤنٹ مختب اتلی شو دې کې دا هغه خلق خرڅی ته کم شارٹ کٹ ولل شارٹ کٹ راشي او وی سره سا 10000 ګټه 20000 درم او یو پروډکټ کې ګټه ودا چې دې نه ممکنه دی رو راخم زیاده تر دوا اورډرونه بوته تراشي ته بي ډسپچم کې دا ته زنم و دسې اورډرز به تاسو تراشي دی په درې تو به مت توان کې ورکی دی خبره ته ګوره سوچ وکو اوس کې رسو پروډکټ ایف بی ایم کې به پهل تاسو څو کو لیست ډکو ایف بی ایم کې دا لیست کو یا جنریک یا ایم پی ایل پچی شی بنی تا پروډکټ لیست کو کسٹمر آرڈر کو تا تا ٹائمنگ دیر کی دورا ٹائم کی بتا ڈسپیچ کے صحیح دی ہاں تا 12 دن ٹائمنگ ویر کرے دی علی بابا نا آرڈر تا تا 45 دن کرا لو کسٹمر وہ ریجیکٹ کی کنا بو ریجیکٹ کی ریجیکٹ کی وہ چیشے شو توان شو گورا دا یو یو شے ار یو سڑے ڈائریکٹ رسی سے پروڈکٹ لسٹ کا اگٹا وہ دا گورا دا شے تستا چوک نہ خی اکاؤنٹونه مبلک کیږي خبره ګوره عمونو اکاؤنٹونه مبلک کیږي دنیا اکاؤنٹونه بلاک شو څه کم زړه زړه دو تین سال نه کار کولو د هغوی اکاؤنٹونه بلاک شو ویلې څه لالچ کې راشي لالچ کې راشي فورن لسټنګ وکړي ایز ای کسٹمر ته آرډر په ټایم رسیږي نه اکاؤنٹ رس ته لاړ شي ڈی ایکٹیویټ شي څه یو ځل تاسو اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویټ شو بیا هغه ری ایکٹیویټ کول ډېره زیاته مشکله شي دې خبرې ته ګوره سوچ وکړو لاس چانسز بالکل 100% دی کې لاس چانسز دي ښه په خبرې باندې برسېدي وو کسٹمر تاسو ایف بی ایم کې لسټنګ وکړو کسٹمر تاسو ته آرډر وکړو هغه شی به تاسو وکړو علی بابا نه سنگل پیس په تاسو پرچیزنګ وکړو هغه کنټینر و چې کې شپمنټ وي هغه تاسو ته ډېر دیر کې هغه ډېر باندې به تاسو آرډر ڈسپیچ کو خو دا ګوره آگې پیچھے کېږي تاسو ته بیا مې دا شی ګوره مکو دی کې رسک ډېر زیات دی او که بیا هم ډېر خلک نه منی کېږي بیا یې تاسو کولی شو خپل رسک تاسو مینج کولی شو 28000 درم سنگل کم پروډکټ هغه دی چارج زیات تاسو مینج کولی شو بیا وکړو یو خو دا داسې شی دی چې تاسو دبئی کې چې تا ځان سره چخلی هم نه شو بیا به تاسو بیا ریټرن کو ریفنډ کو ریفنډ والا چارجز هم به ورکې 4000 درم یا 5000 درم دا چارجز به هم ورکې نو خپل تاسو اکاؤنٹ وکړو تیره آیا دا هغه شی تاسو ته پره صحیح دی یا غلط دی ما خو تاسو ته حقیقت بیان کو د حقیقت څه شی دی تاسو ته موم خیلو تیره دیزی سر ته دغه دا حقیقت دی ګورو او که دې کې مثال کې طور پر اول خو به ایف بی ای تاسو ته نه ملوېږي که ایف بی ای ته چا اچولې وي پروډکټ بیا تاسو کاؤنٹ وکړو ګورو اوس ښه تاسو کاؤنٹ وکړو ته تاسو ته 4000 درم کې فی پروډکټ پرې وځي مینیمم کوانټیټی سره دی ایف بی ای ته ټرانسفر کولو 10 پیسز سر 10 پیسز تاسو پرچیزنګ وکړو نو 4000 ملټیپلای بای 10 ویو د سورا کوسٹ رسی 30000 ډالر رسی یا 35000 رسی هغه نه بعد کې شپنګ کوسټ هم وکړو سپلایر نه راولو نو تقریبا دا 1 کروڑ نه خبره پس کیږي که سوچ وکړي د خبره 1 کروڑ نه پس کیږي نو ښه آرام سره 15 لاکھ وي 20 لاکھ وي 10 لاکھ ښه آرام سره تاسو وړوکی ونته بزنس سٹارټ کولی شو دومره غټ سټیپ ډایرکټلی کیستل نه دي کول پکارې نو تاسو ته آلریډي مو خیلو داسې نورم کتی شو وګورو پورټیبل هاوسیس وویو نورم کتلی شو که نه تاسو ته ما یو دا مثال دپاره وبستیم دا زه چوته او ښیم صحیح دی نو
ګور هر څوک تاسو ته مو خېلو خو په ډیټیل مې پوهه کو دا ګور پورټیبل هاوسز کې نورم ډیر زیات دي خبر دا دی چې انویسټمنت یو کې رسک دی نور تاسو خپل مرزي دی تاسو کو یا نه کو ان شاء الله ملوي ګورنس لیسن کې که څه پرابلم نه ماته فورن میسج کولای شو شکریہ